الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. أسألك ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا إله العالمين دیو بھائی مدد ضرور ټول حفاظت وکړي چې کوم بیمار دي هغه شفا ورکړي کوم دنیا نه تل دي هغه مغفرت نصیب کړي. الہ العالمین تمام مسلمانانو جائز حاجتونه پوره کړي. الہ العالمین ذات لپاره د خیر او عافیت سبب ذریعہ وګرځي د مغفرت سبب ذریعہ وګرځي د رزق حلال سبب ذریعہ وګرځي د مخلوق د خدمت سبب ذریعہ وګرځي. الہ العالمین د ادو لپاره د نجات سبب ذریعہ وګرځي خپل د رضا خوشنودۍ سبب ذریعہ وګرځي. قرب و جوار کې چې څوک دی الہ العالمین د زړونو کې مینه او محبت پیدا کړي. ضدنا عنادنا حسدنا بخیلینا هر قسم شرور نه حفاظت وکړي. الہ العالمین ټول سره خپل د رحم کرم فضل معامله وکړي. د عمر کې برکت واچي رزق کې برکت واچي. الہ العالمین رحم او کرم فضل معامله ټول سره وکړي. دا څومره بایګان چې راغل دي الہ العالمین د ټول شریعت حاجتونه پوره کړي. زموږ ټول آخر خاتمه په ایمان وکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله.